Bismillahir Rahim. Assalamu alaikum. Zamanum Ayaz Khan, Principal of Farooq Memorial Institute of Nursing and Allied Health Sciences, Bunair. The Divi Lag Maksad Pa Awam Ki the Shajarkari Muham Awareness for Awaldi. The Government of Khyber Pakhtunkhwa the Shajarkari Muham Kamchi the Farwari Satna the Mar Sadapuri Shuru Shavedi. د دې مهم په بابت کې زمون ټول عوام دا ذمہاری ده چې مونږ ډیر زیات نه زیات ونی بوټي وکړو او داغي حفاظت وکړو د ونی اهمیت دا دی چې سونه مونږ زیات ونی وکړو نو ونی مونږ ته د ایئر کوالټي امپروو کوي مونږ لا اکسیجن را کوي زمونږ لپاره دنیا یو محفوظ ځای جوړي د اوسېدو قابل مونږ عوام ته دا ریکوست کوو چې زیات نه زیات ونی بوټي وکړي داغي حفاظت وکي چې زموږ د فیوچر جنریشن لپاره د دنیا یو سیفر پلیس جوړ شي چې موږ د پلوشن نه او دغې سره تړلي دغې بیمارو نه بچ شو ونس اګین زما ریکویسټ دی ټول عوام ته خاص ته چې د ګورنمنټ اف خیبر پختونخوا د شجرکاری مهم کې بڑھ چڑھ کر حصه والی او ډیر زیاتې ونې بوټې وکړي او دغې حفاظت وکړي شکریہ